د مدینی لار کوسی در باندې څنګه لګی اے د دند خل شنی روزی در باندې څنګه لګی او د طواف د بیت الله نخ مخ کړی وی خود زمزم یخ چینی در باندې څنګه عاشقان در السلام د مدنی جانان کی سبحان الله داد در السلام ناری دربان سنگل کی و د مدنی جانان بخوا کی عبادت کوي خوان د یار بخوا کی شبگیری دربان سنگل کی مدنی جانان بیان کی در تنو عمر حیات دا فقر دربان سنگ گیا واللہ سم بدی دنیا جنت لی دلے دے جماعت میں مدینہ کی دا حضرت لی دلے دے وی جماعت میں مدینہ کی دا حضرت لی حضرت لی دلے دے وہی جمعات میں نکی دہ
حضرت لیل آئے روزی تچ رازی بی عشقان باب السلام دے روزی تچ رازی بی عشقان باب السلام دے ونزدی می ورسر باب الرحمت لی دلے دے جمعات میں مدینہ کی دہزرت لی دلے وی جمعات میں مدینہ کی دہزرت لی دلے وولا سم بدی دنیا جنت لی دلے دے جمعات میں مدینہ کی دہزرت لی دلے دے وی جمعات ومیدان میں دا حمزہ دا شہادت لی دلے دے جمعات میں مدینہ کی دا حضرت لی دلے دے وی جمعات مدینہ کی دا حضرت لی دلے وواپس میں تزڑنا و مجبوری و تو بگارا واپس میں تزڑنا و مجبوری و تو بگارا